Okay, Bismillah Rahman Rahim. Nan khaira shuru ko corporation tax. So as you guys know, corporation tax today set away tax for companies. کمپنیانې چې کوم دي د هغو دپاره کم ټاکس دا اوس پورې چې موږ کم سی جی ټي ویلې کم انکم ټاکس هم چې ویلې پراپرټي انکم هم چې ویلې نور انهریټنس ټاکس دا شان هم چې ویل دا ټول چې د انډیویجوالز دپاره و اوکې دا ټول د انډیویجوالز دپاره و یو کارپوریشن ټاکس چې دی اوس دو سره موږ چې دی څنګه کوو کمپنیانو دپاره چې کم ټاکس دی دا موږ څنګه کالکولیټ کوو دا چې د خیره په دې چپټر کې وایو صحیح ده البته یو سی جی ټي فور کمپنیز چې دی موږ یې ویلو چې کمپنیز مطلب چې هغوی دپاره سی جی ټي څنګه پیدا کېږي اوکې انډیکسیشن الاونس او دا شیان چې دی موږ ویلي الریډي ښه البته دې کې بعضې داسې شیان دي چې هغه مهم نه دي نو زه هغه افکورس هغه سکیپ کوم صحیح ده ښه دلته دغه دواړه شیان ډېر مهم دي period of account or accounting period. Period of account period of account is any period for which company prepares accounts. It usually 12 months in length, but may be shorter or longer than this. کم میاشتو د پاره چې کمپنیز خپل فاینانس سټیټمنټس جوړوي لکه موږ چې سټیټمنټ اف پروفیټ اور لاس فور د year ended فلانی سټیټمنټ اف فاینانشل پوزیشن فور د year ended فلانی صحیح ده نو 12 میاشتې هم کېدای شي 12 نه لږ هم کېدای شي 12 نه زیات هم کېدای شي کم هغه دپاره چې کمپني خپل اکاونټس جوړوي اوکې او اکاونټینګ پیریډ څه ته وایي اکاونټینګ پیریډ and accounting period or AP is the period for which a charge to corporation tax is made چې کوم ګوره اکاونټینګ پیریډ څه شی دی هغه پیریډ کوم یو باندې چې موږ کارپوریشن ټاکس کالکولیټ کوو او دا چې د 12 میاشتو نه زیات نشي کېدلی اوکې دا د 12 میاشتو نه زیات نشي کېدلی کوز فور ایگزامپل 12 نه کم کېدای شي 12 هم کېدای شي خو 12 نه زیات نشي کېدای شي فور ایگزامپل یو کمپنی ده هغې چې دی فور ایگزامپل د 15 میاشتو دپاره چې دی هغه جوړ کړی دی پیریډ اف اکاونټس یې جوړ کړي دي نو 15 میاشتو دپاره یې جوړ کړی دا خو 12 میاشت نه زیات دی نو اول موږ څنګه کوو د اول 12 میاشتو دپاره چې دی یو دفعه موږ چې دی ټاکس کالکولیټ کوو او هغې نه به چې 3 نورې پاتې کېږي هغه ته به یې جدا کالکولیټ کوو اوکې when does AP start when does AP and AP end okay دا فقط بیسیک تیوري د تاسو وایي long period of accounts for corporation tax purposes an AP can never exceed 12 months. Therefore, if a company prepares accounts for a period of more than 12 months, there are two accounting periods for tax purposes. لکه اوس ګور دلته دوی یو مثال ورکړی دی صحیح ده مطلب پیریډ اف اکاونټ چې 18 میاشتو دپاره تر 1 د مارچ 2016 نو اول موږ 12 میاشتو دپاره مطلب ګور چې انډ چې دی ګور چې 18 میاشتو دپاره شو تقریبا د شروع چې دی کله راځي تاسو فکر وکړئ د شروع 12 چې دی یو راځي مطلب مارچ اپریل 2015 نه چې 12 یو راځي او بیا هغې نه چې موږ شپږ مخته لاړ شو نو تقریبا ان اکتوبر نه چې دا شروع کېږي یس اکتوبر نه صحیح ده اوکې نو اول چې دی موږ 12 میاشتو دپاره چې دی یو جوړو چې 1 اکتوبر شروع شي نو 30 سپټمبر 2015 شي اند راځي که نه نو 12 میاشتو دپاره موږ یو جوړ کړه او بیا د 18 نه چې 12 منفي کې بیا څو راځي شپږ نو شپږ میاشتو دپاره جدا جوړو دومره په یاد اوسېږي چې اکاونټینګ پیریډ چې د 12 میاشتو نه زیات نه جوړېږي چېرته که هغوی چې د 18 میاشتو دپاره فاینانشل سټیټمنټس جوړ کړي نو موږ نشو کولی چې د هغه 18 میاشتو باندې ډایرکټ ټاکس کالکولیټ کړو نه 12 ترې اول وباسه شپږ ترې بیا هغه که صحیح ده Our corporation tax computation is prepared for each AP. Section 11 explains the method of allocating the accounting profits between the two APs. Okay, da manga wayu. Okay. The tax resident of company ګورئ ښه کارپوریشن ټاکس خو موږ ویلې هغه ټاکس چې په کمپنیانو باندې کم یو راځي اوس دا په کومې کمپنیانو باندې راځي افکورس هغه کمپنیانې چې کمپنیز ریزیډنټ ان د یو کې صحیح ده چې یو کې ریزیډنټ کمپنیانې صحیح ده نو هغه دوه داسې راتلی شي یا خو چې یو کې جوړې شوي انکورپوریشن چې هغه کمپنۍ کم تولد کېږي صحیح ده د کمپنۍ انکورپوریشن چې دی په یو کې شوی او یا چې دی هغه مانیج کېږي د یو کې څخه صحیح ده یا خو چې د کمپنۍ انکورپوریشن په یو کې شوی صحیح ده ا کمپنۍ از یو کې ریزیډنټ اف انکورپوریټډ ان د یو کې او یا هم انکورپوریټډ ایلسویر جوړه شوي پیدا شوي بل چېرته بټ is centrally managed and controlled in the UK صحیح ده
خدا یو سمپل هغه د الستریشن د خاص پک نشته فقط ولولای دا دلته راځو دا اوس مهم شی taxable total profits ګورئ companies taxable total profits for an accounting period are total profits from all sources less qualifying charitable donations QCDs صحیح ده ټوټل پروفټس چې هغه ماته د ار سینه چې هغه د مات نورمال کورس اف بزنس نه یو دا نور انټرست انکم یو دا نور اخو د خړه ټول څه کې زو تاسو وایم اوکے A company's total profit are worldwide income excluding dividend بور سر نه نيسي صحیح ده net chargeable gains صحیح ده the pro forma below set out the different source of income included in the total profits taxable total profits TTP is equal to TTP دغه TTP ډیر زیات مهم دی TTP یا taxable total profit دا موږ څنګه کیلکولیټ کوو total profits منفي QCD total profits منفي QCD total profits منفي QCD اوس دا total profit موږ څنګه پیدا کوو خدل تراشي total profit دسی پیدا کیږي tax adjusted trading profit دی خو ګوره هغه د کمپنۍ د دنیا خپل د اکاونټینګ د دنیا خپل پروفټ کنه ما تاسو ویل چې دا چې دی هغه کې نه منل کیږي په ټیکس د دنیا خپل پروفټ هغه کیږي نو هغه کوم اډجسټمنټ چې کور سره هغه موږ ته پته هغه موږ ویلو صحیح ده هغه اډجسټمنٹ هم چې سره کو به موږ ته چې راځي ټیکس اډجسټډ ټریډینګ پروفټ راځي کنه د نه چې موږ چې ور سره جمع کوو نن ټریډ لون ریلیشنشپ صحیح ده کم د لون انکم چې کم یو دی هغه ور سره جمع کوو پلس ور سره کوو پراپرټي انکم پلس ور سره کو مسکلینیس انکم لکه رویالټیز او دا شان او پلس ور سره کو چارجبل گینز څنګه کیلکولیټ کیږي الریډي مونږ ویلو صحیح ده نو دا ټول چې مونږ جمع کړل مونږ ته چې شي راځي ټوټل پروفټ صحیح ده اوس پوه شئ ټوټل پروفټ کوم ځای نه راځي یس صحیح نه دا ټول چې مونږ جمع کړل مونږ ته راځي ټوټل پروفټ جست ا منټ گایز ټوټل پروفټ مونږ ته راځي او ټوټل پروفټ نه چې موږ چې منفي کوو QCD qualifying charitable donations او به دنه بعد چې موږ ته چې راځي TTP total taxable profit اوکے دنه بعد موږ ته چې راځي TTP total taxable profit دغه بعضی بیسیک تیوریانې دي دا تاسو خپل ویل شي اوکے the qualifying charitable donation all donation to charity by a company except gora QCD kam share razi all donations to charity by a company except those allowed as a trading expenses are an allowed deduction from the total profits in a corporation tax computation the relief is referred to as qualifying charitable donations or QCD relief all charitable donations by a company are paid gross okay note that the tax treatment of donations to charity made by a company is different from applied to payment made by an individual the fark hai sahi na خادل ترا شي دغه یو illustration دی دا کار کو موږ ته چې دلته راکړي دي calculate the taxable total profits for the year ended 31st March 2026 TTP we موږ ته calculate کی TTP okay TTP calculate کړي so W Limited has the following income and outgoings for the year ended 31st March 2026 tax adjusted trading profit چې د دوی دومره یو 1.4 million یا 14,500 property income دا بور سر جمع شي صحیح ده interest receivable جمع بشي chargeable gains بچ دے جمع شي dividend from UK companies د پور بچ دے کار نه لري صحیح ده dividend پور بچ دے کار نه لري او qualifying charitable donations بچ دے دا خدا دا ول چې دا یو 2 3 دا چې موږ جمع کړل سر د chargeable gains موږ څه لري total profit نه چې به موږ چې منفي کو qualifying charitable donations منفي کو چې موږ څه راځي TTP okay اوس مهم دا شی چې کارپوریشن ټیکس لایبیلیټي ورو TTP چې موږ بس دا خو چې موږ TTP پیدا کړ صحیح ده ټیکس څنګه کیلکولیټ کوو موږ خو چپټر نوم دی کارپوریشن ټیکس څنګه کیلکولیټ کوو پرسنټیج څومره دی زه تاسو ته اوس وایم صحیح ده
A company's corporation tax liability is calculated by applying the appropriate rate of corporation tax to the company's total taxable profit. دغه ټي ټي پی نه بچره موږ ټاکس کیلکولیټ کوو. دغه ټي ټي پی چې کوم یو دی کنه په دغه باندې موږ چې ټاکس کیلکولیټ کوو. خو او 2% سره ضرب کوو زه اوس درته وایم. صحیح ده؟ اول دلته وګورئ determining the rate of corporation tax. زه 2% چې دی کارپوریشن ټاکس چې 2% ضرب کوم. ګورئ یو شی په یاد مخکې د 2023 نه چې د ټاکس کارپوریشن ټاکس دنیا ډیره ساده وله. سمپل یو ریټ او بس ټي ټي پی بل چې پیدا کړ ډایرکټ هغه سره به ضرب کړ خیر او خلاص. نور څه مشکل پکې نه و. خو اوس چې لږ زر تغیرات راغلي دي. صحیح ده؟ اپریل 2023 نه راځو خو چې تغیرات راغلي دي. صحیح ده؟ هغه تغیرات چې څه شي دي زه اوس تاسو ته وایم. صحیح ده؟ The rate of corporation tax is determined by comparing a company's augmented profit to statutory limits. منګه چې دی ګوره زه د خپل ټي ټي پی ما د ټول چې ټي ټي پی نه باندې چې منګه ټاکس ریټ کیلکولیټ کوو کنه. ما ټاکس ریټ سره ضربو چې منګ ته ټاکس لایبیلټي راوځي کنه. اوس زه دغه ټي ټي پی 2% سره ضرب کوم. دا ما د چیش نه پیدا کیږي د اګمنټډ پروفټ نه. اګمنټډ پروفټ څه شي دي زه اوس تاسو ته وایم. اګمنټډ پروفټ ار کیلکولیټډ as follows. اګمنټډ پروفټ څنګه کیلکولیټ کیږي زه اوس تاسو ته وایم. څه شو یس اګمنټډ پروفټ څنګه چې کیلکولیټ کیږي. اوکې دلته وګورئ ټي ټي پی پر واخلئ. ټي ټي پی څنګه پیدا کیږي تر منګه ویل الریډي. اوکې ټوټل ټاکسیبل پروفټس پر واخلئ. د سر بچ جمع کړئ چې ډیویډنډز ریسیوډ فرام نن اسوسییټډ کمپنی. هغه ناٹ کنیکټډ کمپنیز چې کوم یو دي ناٹ کنیکټډ کمپنیز چې کوم یو دي کنه. یو خو کنیکټډ کمپنیز یو چې ناٹ کنیکټډ کمپنیز نن اسوسییټډ کمپنیز دي. هغه د هغه ډیویډنډ چې دي هغه به د ټي ټي پی سره جمع کړئ. موږ ته چې راځي اګمنټډ پروفټ. موږ ته چې راځي اګمنټډ پروفټ. خو اوس هغه اګمنټډ پروفټ باندې ټاکس کیلکولیټ کوو نه ټاکس بچره همیشه دغه ټي ټي پی نه کیلکولیټ کیږي. اګمنټډ پروفټ فقط ما ته ریټ ښیي چې زه 2% دغه ټي ټي پی 2% سره ضرب کوم چې ما ته کارپوریشن ټاکس لایبیلټي راته راوځي. اوکې now dividend received. Although dividends received are exempt from corporation tax, they ګورئ ښه ډیویډنډ چې دی کارپوریشن ټاکس کې چې ډیویډنډ باندې دی هغه نشته دی. ښه ټاکس نشته دی کارپوریشن ټاکس کې چې ډیویډنډ باندې ټاکس نشته دی. ځکه ګوره زه تاسو چې یو دلیل درته دغه خپل ډیویډنډ چې کوم یو راځي کنه دا د چا نه راځي د نور کمپنیانو نه چې موږ ته راځي رائټ. او نور کمپنیان چې دی الریډي مطلب هغه کم انکم چې دی هغه انکم باندې هغه ټاکس ورکړي کوم پروفټ چې دی هغه باندې هغه ټاکس ورکړي دی. صحیح د ټاکس په هغه ورکړي دی. ګوره چې یو دفعه هغه په ټاکس ورکړي موږ ته راکړي به په موږ په ټاکس ورکو به د نه بعد موږ شیر هولډرز ورکو شیر هولډرز په ټاکس ورکړي. دا خو کله 100 روپۍ یو چاته پروفټ کیږي هغه باندې 200 روپۍ ټاکس راځي. صحیح ده؟ نو ډیویډنډز باندې د کارپوریشن ټاکس کې چې دی د باندې کم ټاکس نشته دی. صحیح ده؟ البته فقط دغه کم نن اسوسییټډ کمپنیز چې دي نن اسوسییټډ کمپنیز هغه چې دی موږ د ټي ټي پی سره جمع کوو تر څو موږ ته اګمنټډ پروفټ پیدا شي. هغه هم ټاکس پې نه کیلکولیټ کوو فقط چې اګمنټډ پروفټ موږ ته پیدا شي. اوکې نور بل څه یوز نه لري ټاکس پې نه راځي. اوکې although dividends received are exempt from corporation tax, they can have an impact on the rate of tax that the company pays and also whether corporation tax needs to be paid by installments. دغه مطلب نه چې بعض یو نیم وخت کې چې یو نیم کمپنیان دی هغه چې خپل ټاکس په انسټالمنټس باندې ورکړي. صحیح ده؟ نو هغه انسټالمنټس باندې ورکړي کنه هغه هم د اګمنټډ پروفټ نه معلومیږي او هغه څنګه کیږي به موږ وایو. اوکې the amount of cash dividends received from non-associated companies are added to TTP in order to arrive at the augmented profit figures. Dividends received from associated companies defined later are also ignored in the calculation. Agar kam connected companies siri associated companies ago kho bihi kisa ke makega. Okay دلته وګورئ calculating the corporation tax liability 2% سره ضرب کو ټي ټي پی 2% سره ضرب کوم هغه فیصدي به ماته augmented profit determine کوي 2% سره اوس درته وایم ښه. The rate of corporation tax is fixed by reference to financial years. Financial year run from 1st April ګورئ ښه لکه یو خو فسکل ییر وکنه فسکل ییر چې دی
هغه د انډیویډوالز لپاره و. موږ هغه اول کې ویل چې انډیویډوال پیز ټیکس فور فسکل ایئرز. individuals pays tax for fiscal years. individual چې ټیکس ورکوي هغه د فسکل ایئر لپاره ورکوي او هغه چې شروع کېده په 4 د اپریل باندې ختمېده په 5 د اپریل باندې. صحیح ده. دا چې کمپنیان دي کمپنی خو انډیویډوالز نه دي کنه. صحیح ده. نو د کمپنی کوم هغه فاینانشل ایئرز چې دي کنه هغه اول د اپریل باندې شروع کیږي. صحیح ده. A financial year runs from 1st April to the following 31st March and is identified by the calendar year in which it begins. The year commencing 1st April 2025 and ending on 31st March 2026 is the financial year 25. ګورئ دا چې بیا هغه نه دی کنه چې اوس لکه 5 د اپریل 4 د اپریل 2024 باندې کوم کال شروع کیږي 5 د اپریل 2025 باندې کوم ختميږي کنه د انډیویډوالز خیم چې 25 26 ورته یا 24 25 ورته دلته د سینه دی ښه. دلته چې مطلب که 1 اپریل باندې شروع کیږي 1 اپریل 2025 او 31 مارچ 2026 باندې ختميږي نو دته فاینانشل ایئر 2025 وای بس. فاینانشل ایئر 2025 ورته وای. اوکې FY 2025 هغه انډیویډوالز هم نه چې 25 26 دلته ورته نه وای. صحیح ده. ها دلته چې کوم ګورو financial years should not be confused with the tax years for personal taxes which run from 6 April to the following 5th April. دا already ما دا خبره وکړه. اوکې اوس راځو لاندې ټول مهم شان کوم ریټس چې دي ریټس چې کوم یو دي ریټس د کارپوریشن ټیکس کوم ریټس چې دي. اوکې نو هغه چې دغه شی دي ګوره کچرتا the rates of corporation tax needed for the tax examination are financial year 23 24 25 دغه کلونو پورې کلون ته وګورئ. اوکې اوکې سمال اول چې د سمال پروفیټ ریټ لرو هغه 19% دی او به مین ریټ چې کوم یو دی هغه 15% دی. سمال پروفیټ ریټ 19%، مین ریټ 15%، 19% 15%، 19% 15%. صحیح ده. کچرتا ستا اګمنټډ پروفیټ یو ګوره یو موږ لوور لیمټ لرو چې هغه 50000 دی او اپر لیمټ یې 2.5 لک دی. لوور لیمټ 50000 اپر لیمټ 2.5 لک. ها کچرتا ستا اګمنټډ پروفیټ د 50000 نه کمی 50000 پوری نه به چې تاسو کې خپل ټي ټي پی په ضرب د څو کې 19% سره ضرب د 19% سره کې. اوکې او کچرتا ستا هغه کم اګمنټډ پروفیټ چې کم یو دی اګمنټډ پروفیټ هغه چې د 2.5 لک نه زیاتو نو به خپل ټي ټي پی په 200 زر کې 15% سره بس ډیر اسانه بس تاسو په چې کارپوریشن ټیکس لایبিলিټي راوځي. کچرته ستا اګمنټډ پروفیټ 50000 نه کم نو به چې خپل ټي ټي پی اګمنټډ پروفیټ نه ګوره ټي ټي پی د 19% سره ضرب کی او کچرتا ستا اګمنټډ پروفیټ د 2.5 لک نه زیاتو نو به ټي ټي پی د 15% سره ضرب کی. او کچرتا ستا اګمنټډ پروفیټ د 50000 نه برو او د 2.5 لک نه کمو به بچی چې شي کیږي به بچی خپل دغه ټي ټي پی به د 15% سره ضرب کې خوستا د پاره بچی چې شي ریلیف بستا د پاره مارجنل ریلیف بچی ستا د پاره. اوکې ستا د پاره بچی به مارجنل ریلیف و اوسیږي. پوه شوي. نو کچرتا ستا اګمنټډ پروفیټ 50000 نه کمی نو ټي ټي پی به د 19% سره ضرب کې خیر او خلاص. کچرته ستا اګمنټډ پروفیټ د 2.5 لک نه چره بره ټي ټي پی بچره د 15% سره ضرب کې خیر او خلاص. او کچرته ستا اګمنټډ پروفیټ د 50000 نمبر او د 2.5 لک نه کمو نو به بچره خپل به ټي ټي پی بچره 15% سره ضرب کې خو ستا د پر مارجنل ریلیف وسیږي. ګوره دا شی ولې دسه دی ښه دا ولې دسه دی ځکه که درته وایم فور ایگزامپل اوس یو کمپنی ده دا غي اګمنټډ پروفیټ چې دی 9.4 زره دی نو 2% سره ضرب کیږي 19% سره رائټ. خو فکر که 1000 پاونډ چې دی په پروفیټ کې زیات شو لکه 1.5 پاونډ 5500 شو 1.5 پاونډ دی په پروفیټ کې زیات شو 5500 شو. اوس چې دی دا ټول دغه ټي ټي پی چې دا بس شي کیږي دا به 200 سره ضرب کیږي د 15% سره نو په یو ټول 1000 پاونډ یا 100 پاونډ باندې 9.9 دی 1.5 پاونډ سره 500 نه بره شو نو تا دا بچره د الته بسته 5% وتا باندې پروفیټ زیاتیږي هغه ټیکس په در باندې زیاتیږي دا خو ظلم دی کنه. صحیح ده. نو د خاطره بدل ته چې موږ ته شي راکول شوی دی مارجنل ریلیف راکول شوی دی. دغه سټانډرډ فراکشن چې یاد وساتئ ښه سټانډرډ فراکشن دغه سټانډرډ فراکشن 3 تقسیم د 200 په دې طریق باندې موږ مارجنل ریلیف کیلکولیټ کوو. اوکې په دغه طریق باندې موږ څه شي کوو موږ مارجنل ریلیف چې کیلکولیټ کوو. صحیح ده. څنګه کیلکولیټ کیږي زه تاسو ته ښایم.
دغه یو لایبیلیټي هغه ټیسټ انډرسټانډینګ کار کاو کالکولیټ زیډ کمپنیز لیمیټډ corporation tax liability for the year ended 31st March 2026. Okay, no, Z Limited has TTP of 28,000. آیا دنه فیصله کو نه in the year ended 31st March 2026 and received dividends of 10,000 from unconnected companies. Yes, unconnected companies چې augmented profit پیدا کوم TTP plus dividend from unconnected companies. څو راځي 28,000 جمع 10,000 18,000. نو ګوره 50,000 نه کم دي کنه. نو به څه وکما دغه 28,000 نه 28,000 18,000 نه 28,000 به ضرب د څو کومې د خاطر چې 50,000 لیمټ نه کم دی. نو 28,000 به چې ضرب د څو کومه ضرب د 19%. 28,000 ضرب د 0.19 څو کېږي 15,300 او دا بچی د ما corporation tax liability شي.